سلام درنو لیدونکو د نن سو تازه او مهم خبرونو ته راغلاست لمینه یوټیوب چینل څخه. لومړی د ولسمشر لومړی مرستیال امرلا سالی وای پر کابل خار د پرونی راکټي بریدونو په اترس کې لس ملکیان وژل شوی او یو 50 نور ټپیان شوی دي. خاغلی سالی د نن سهار په امنیتي غونډه کې ویلي دا ډول مهمات د شمالي په کلو کې پیدا کیږي چې د ولایتونو د ادارو په همغږۍ به د دغو مهماتو لیږدونکي کړۍ پیدا شي. د نوموړي په وینا سمو د وړاندې هم یو موټر چې پکې د راکټي بریدونو مهمات ځای پر ځای شوي و د قرغباغ په چوک کې د امنیتي ځواکونو لخوا ونیول شو. په دغې امنیتي غونډه کې پریکړه شوې چې ډېر ژر به هغه سیمه چې پرون په کې راکټي بریدونه شوي و تر جدي سار او پلټنې لاندې ونیسي. عاملین به یې پیدا کړي. په ورته مهال ښاغلي صالح پر کابل پوهنتون د بریدګرو لپاره د لوجستیکي خدماتو چمتو کوونکي د نیولو خبر هم ورکړی او ویلی دی چې د سیډونو تر بشپړېدو وروسته به ټول جزئیات له خلکو سره شریک شي. دوهم، د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو په دوحه کې د طالبانو او افغان حکومت له مذاکراتي پلاو سره کتلی دي. مایک پمپیو پر خپله ټویټر پاڼه لیکلی دي چې په دې سفر کې په مذاکراتو کې رامنځته شوی پرمختګ ستایلی دی او د لا پرمختګ او چټکتیا غوښتنه یې کړې ده. د ده په خبره د سفر تر ټولو مهمه موخه یې دا وه چې خبرې چټکې شي او ژر تر ژره دواړه لوري یوې پایلې ته ورسیږي. بل خوا د افغان حکومت مذاکراتي ټیم بیا وایي دوی مایک پمپیو ته ویلي چې د افغان حکومت له ګڼو اقداماتو سره سره طالبان تاوتریخوالی نه دی کم کړی او دغه ډله اوربند ته نه تیارېږي. طالبان بیا وایي له پمپیو سره یې په خبرو کې ویلي چې د دوحې هوکړه باید عملي کړل شي. د طالبانو مشران له تور لیست وایستل شي، شوې ژمنې دې ترسره شي او د سولې په لار کې دې ټول خنډونه ختم کړل شي. مایک پمپیو داسې مهال د طالبانو او حکومت له مذاکراتي پلاوي سره ګوري چې د سولې خبرې ټکنۍ دي خو دلته جګړه خورا خونړۍ شوې ده. دریم، پاکستان کې د اپوزیسیون ګوندونو ائتلاف د پېښور کې د حکومت پر ضد جلسه کوي. دا په داسې حال کې ده چې د خیبر پښتونخوا حکومتي او د پېښور ښار انتظامي پی ټی ایم ته د جلسې اجازه نه ده ورکړې. وزیر اعظم عمران خان د نومبر پر 21مه پر ټویټر پاڼې لیکلي چې پی ټی ایم مشران به د کورونا وایرس مخنیوي په اړه د سختو اقداماتو خبره کوله خو اوس په خپله غیر د موار سیاست سره د خلکو ژوند په خطر کې اچوي. څلورم، ایران د کابل د تیرې ورځې راکټي بریدونه مسؤوله امریکا بولي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي په کابل کې تیره ورځ ګڼ راکټي بریدونه وشول او د دې هر څه مسؤلیت د امریکا پر غاړه دی. سرچینه وایي دا هر هغه څه ښایي چې امریکا په افغانستان او سیمه کې خپلې نیابتي جګړې ته ادامه ورکوي او له خپلو ورانکارو کړنو نه ده پشا شوې. ایران همداراز دغه بریدونه غندلي او په خبره یې په دې سختو او حساسو شرایطو کې د افغانستان تر څنګ ولاړ دی. تیره ورځ په کابل کې درویشت راکټي بریدونه وشول چې د وروستیو شمیرو له مخې له امله اته ملکي وګړي وژل شوي او یو دېرش نور ټپیان دي. ولسمشر غني ډېر ژر د دغې پېښې د پلټنو او د عاملینو د نیولو امر کړی دی. وروستی او لنډ خبر دا چې د ننګرهار ولایت ځایي و مسؤلین وایي تورخم کې پاکستاني پوځیانو غوښتل په خپل سر تاسیسات آباد کړي چې پر وړاندې افغان ځواکونو غبرګون ښودلی هوایي ډزې شوي. اوس مهال پاکستاني لوري دا لاره او دروازه تړلې ده.